بلکې یو خور سوال کړی چې زما وړه لور د هغه ماشومه کله نه کله مونځ کوي بغیر د لوپټې نه، نو دا به صحیح او که نه؟ الجواب، که چېرته دا ماشومه بالغه شوي نه وي نو بیا مونځ صحیح دی. او حدیث کې راځي، مشهور حدیث دی چې الله نه قبلوي د هغه زنانه مونځ، د هغه جنۍ مونځ چې په هغې باندې حیض راشي الا بخمار، مګر په صادر او لوپټې سره. نو حیض چې پرې راشي خو دا بالغه شي که نو مطلب دا شو که چېرته حیض پې نه راغلی او بالغه شوي نه بیا بغیر د صادر او لوپټې نه مونځ کېږي. خو بیا هم په کار دا دی چې په صادر سره مونځ وکړي، دا تربیت کېږي، دا تربیت کېږي چې کله د 7 کالونه وبرئ، ځکه چې 7 کالونه لاندې دوی ته خو د منځه ویلی کېږي نه. 7 کالونه چې کوم لاندې دي هغو ته خو د منځه نه ویلی کېږي. مشهور حدیث دی، مروا اولادکم بالصلاة ل7، خپلو بچو ته د منځه ووایئ کله چې د هغوی عمر 7 کاله، وضربوهم علیها ل10، او چې کله د 10 کالو شي نو بیا یې وهئ هم چې مونځ نه کوي. نو چې کله یو ماشومه 7 کالو ته ورسي او د هغې نه بعد بیا مونځ کوي او که چېرته صادر او لوپټې په سر وانه چول نو څه حرج پکې نشته، مونځ برابر دی. ځکه چې د حدیث کې حائض زنانه ذکر شوې ده، هغه زنانه چې هغه جنۍ چې هغه بالغه وي. والله اعلم.